أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم لقد ده وحدانية دليل ده پيو بل انداز بانده بيانه چه ده انسان انکار کون كه ده ده دوباره جوان نو الله پاک فرمائي آية ده انسان نگوري ديتا چه انا خلقناه من نطفتين چه يقنا مونگا پيدا کره ده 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 نطفين ده يو معمولی شیزنا او د داسی شیزنا چې انسان په خپل هم د هغې نه نفرت کوي نو الله پاک فرمایي فاذا هو خصیم مبین نو دغه وخت یعنی ناڅاپه دا انسان جګړه کوونکی ښکاره دی مقابله کوونکی ښکاره دی د الله پاک مخالف جوړ شي والله باك فرماي وضرب لنا مثلا ونسي خلقه او بيان کړه ده زمونږ خلاف مثلا مثال ونسي خلقه او ير کړه ده د پیدائش پر او دغه جګړه کول کی او یا ردو دا جگڑا دا دا سپا بارکی دا نو اللہ پاک پخپلا فرمائی قال ویری دی دی انسان من یحیی العظام وهی رمیم سوک پا جوندی کی داڑو کی وهی رمیم او حال دا چی دا ریز ریز شوی او خاوری شوی ایو موقع کی عاص بن وائل یا عبی بن خلق او دوانا هم کی دیشی چی دو دس یو اڈو کے حغراو او دائی پا دی لاس کی دس ریز ریز کو دخاور سرائی شامل او پیغمبر علیہ السلام تا فرمائل چی دا ریز ریز شوی اڈو کے دخاور سرائی ملو شوی دا به هم الله پاک دوباره ژوندی کوي د دې په باره کې مستا دا خیال دی دا به څوک بیا ژوندی کوي نو الله پاک ورته وفرمایل چې دو ته ووایه یحییها الذی انشأها اول مره ژوندی به کړي دې لره هغه ذات انشأها اول مره چې پیدا کړي دي دا اول ذات هاغ ذات مدا دوباره ژوندی کی وهو بكل خلق عليم او دا الله پاک دا هر شیز په پیدا کولو باندې عالم دی پوه وس عقل دو دا خپل عقل پر ول باندې دا خبره کوله چې دا اډوکه دا ختم شي ریز ریز شي نو دا بسنگ جوندے شنو اللہ پاک فرمائی الَّذِي جَعَلَ لَكُم مِّنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارَ دا اللہ پاک ہا غزات تے چی گرزولی دی ستاسو دا پارا یا پیدا کرے دی ستاسو دا پارا من الشجر الاخضر نار دا شنی ونی نو چی دا دو بوٹی دی چی دا دیو بل سرا کلم ملاوشی دیو بل سرا ولگی را ولگی نو دا وور ندین بلی اللہ پاک فرمائی چی دا غشن بوٹی دا هم دا عقل تقاضا ندر زکا چی پا بوٹی کی کلا اوبینو دا وور نکل او اللہ پاک وائی فا اذا انتم منہ توقدون تاسو دا دین وور بلوائی دا غشنو سانگو بوٹو
دغه ذات دا به دوباره تاسو هم را ژوندي کړي چې ستاسو عقل دا هم نه مني او دغه هم د عقل دا نه منلو خبره. لیکن د الله پاک قدرت هغه د دې انساني عقل نه ډېر لوی او ماور. اوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثله. ایا نه ده هغه ذات چې پیدا کړی دي اسمانونه او ځمکه بقادر قادر على ان يخلق مثلهم. په دې خبره چې پیدا کی مثل ده چې دو دوباره پیدا کی نو هغه ذات چې ځمکه اسمانونه پیدا کړی دي نو هغه په دې قادر نه دی چې دا انسان دوباره پیدا کړي. بلا ولن بالکل الله داسې کولی شي. وهو الخلاق العليم او ده بهتر پیدا کونکه او علیم ذات. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. یقینا حکم ددا امر ددا اذا اراد شيئا کله چې اغواړي پیدا کول د یو څیز ان يقول له كن فيكون نو وای هغه تا کون شا فیکون هغه موجود شي. یعنی د الله پاک د پاره د انسان په شانتی د آلات او اسباب ضرورت نشته چې انسان دا بکلا ګلکار پیدا کړي او کبیا نه بیا بدغه کم شي زونه په دې کې لګي دغه به پیدا کړي دغه مواد به پیدا کړي داغه د پاره آلات به پیدا کړي بیا به داغه د پاره تنظیم کړي داغه نرستو به کار شروع کړي. نو دا الله پاک ذات هغه د سینه ری داغه هیڅ شی ته ضرورت نشته بد چې اراده وکړي د یو شی هغه شی په وجود کړه. فسبحان الذي پس پاکی دا هغه ذات لره بيدیه ملکوت کل شی چې پلاس دا هغه کې بادشاہی د هر شی ده. و الیه ترجعون او دی الله پاک ته به تاسو واپس وګرځولای شئ. الله پاک دې زموږ حفاظت فرمایي او د هر شی مبارک عقیده او یقین د الله پاک په ذات باندې لرل دا پکا او په خپل عقل باندې اعتماد د الله پاک د احکاماتو په مبارک دا عقل اعتماد دان لري پکا. بس خو چې د خدای کم کم ده کستا عقل او ذهن دا منی او کدا نه دا نه منل دا ستا د ذهن او د عقل دا ناپوهی او دا هغه نقصان دا الله دا حکم سن نقصان پدی کری بلکې دا انسان عقل دا ناقص ته دا الله پاک فیصله دا کوي. اولم ير الانسان اين غور انسان ان خلقناه من نطفه يقينا پیدا کړی دی د نطفینا فاذا هو خصيم مبين نو بس دغه وخت د مخالف کار دی. بس الله پاک وای زمون مخالف او مقابل بیا دی ودرېږي او دی دا خبرې کوي چې دا شیزونه به څوک بیا پیدا کړي یا الله پاک دا فیصله کړې ده. نو انصاف خدا و چې فیصله داسې شی وی یا دا کار الله داسې کړی دی نو داسې ولې نه دی کړی. الله پاک وای زمون مخالف او زمون مقابل دا انسان بیا ودرېږي. وضرب لنا او بیان کړی دی زمونږ خلاف مثلا مثال ونسی خلق او هیر کړی دی پیدایش خپل. قال ویلی دی من یحیی العظام څوک به ژوندي کی دا هډوکي څوک به ژوندي کی هډوکي. وهي رميم او حال دا چې دا ریزه ریزه شوي او خاوري شوي وي. قل ورته ووایا یحییها الذی ژوندي به کې دې لره هغه ذات انشأها چې پیدا کړی دی دې اول مره په اول ځل. وهو بكل خلق عليم او ده ده هر سيس پا پیدا کولو علیم ده. الذي ها غزات جعل لكم
چې ګرځولې دې ستاسو دپاره من الشجر الأخضر نارا دشني وننور فإذا أنتم فازدغ واختاسوا منه توقدون داغين ورون بلوي أوليس الذي أين لها غزات خلق السماوات والأرض چی پیدا کری دی اسمانونا اوزمکا بقادر قادر علا پدی خبرا یخلق مثلهم چی پیدا کی مثل ددو بلا آو وهو الخلاق العلیم او دے بہتر پیدا کون کے او علم دے انما یقنا امره حکم ددا اذا اراد شیئا کلچ ارادو کی دے وشیز دا پیدا کولو ان یقولا نوائی لہو حغتا کن شاء فيكون فصاغ موجود شيء فسبحان الذي بس باكده غزات لرا بيده چه پلاس ده غكي ملكوت كل شيء بادشاهي ده رشيز ده وإليه ترجعون او دي الله پاك طرف تبتاسو واپس وغرزو لشيء